اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. د ملکن ٹی وی ډیرو زیاتو ګرانو غتونکو، ګرانو مسافرو چې زما د خیبر پختونخوا نه بهاري، زما د خوږ وطن پاکستان نه بهاري، او د نړۍ په ګوټ ګوټ کې ژوند تیروي. څنګه چې تاسو پته ده چې د انسان په لایف کې اختر راځي، او په اختر کې هغه ډیر زیات خوشحالي هم په دغه اختر اخترو کې. نن رزلټ دی د بیس ملکن پچک دره کې، او ډیر زیات سکولونه دلته راغلي، ډیر سټوډنټان دلته راغلي. او چې کوم زموږ سره ټاپ تھری پوزیشن ہولڈر دی، دې وخت کې ما سره فرسٹ پوزیشن چې چاغستې، زه د هغوی ادارې ته، د هغوی پرنسپل ته، د هغوی ډایریکټر ته، د هغوی فیملی بردرس چې څومره دي فیملی والا، د هغوی ټول سټاف ته، خاص کر دا چې دی کدا قدم اخلي نو دا د استادانو مرحوم منت ته، هغوی ډیر زیات محنت کړی دی. د مور او پلار ته مبارکباد، د ملکن ټی وی ټول ټیم ورکي. او لگتا پولش کول ضرورت ہوتا ہے ان شاء اللہ، چی مخ کے بم خا رزلٹ راضی ان شاء اللہ. پوزیشن دے واغس تو سمر خوشحال ہے، بس دومر خوشحال ہے چی دبایا نول نہ تھا، ډیر زیات خوشاله. مور پلار دې بم خوشاله، تا باندې ډیر فخر کوي، ستا علاقہ ټوله تی مرګره په پتا فخر کوي. بالکل، او بس دار مور پلار دوه غانې د سکول مهنت، او د ټیچرز او د پرنسپل، او بس اسپیشلی د زمونږ کوم اف سی پبلک سکول له دا پدې کې دغه غټ رول له، او زه ډیر خوشاله یم. دا اف سی سکول چې کوم پته مرګره کې دی کنه، دا دغه نه تاسو پوزیشن واغستو؟ جی بالکل، اف سی پبلک سکول له، او سیمی ګورنمنت، او دغه نه ما پوزیشن واغستو. جی دا دې ډیر سکاوټ سره چې دی، بالکل دیر سکاوٹ سر دے بلا مٹ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نو مم سدے جی جمشید خان. دا ساسو بچنگے دے؟ ہاو جی دا زما زوی دا. فخر کوی؟ ہاو جی ډیر فخر کو. تاسو پته و چې دی پوزیشن علی؟ ہاو جی ما دا فتا هوا چې یرا دی محنت کیو، مطلب دے ډیر زیات محنت به کو، او دی سره مطلب دے دا الله نه به غختلا چیر، مطلب زما پس پوزیشن نا چې زمونږ د ټول فیملی دا امید چې ان شاء الله شاهن با په بورډ کې پس پوزیشن راوړي، او د خپل محنت سره سره به تبلیغ د دین کار کو، دا الله نه به غختلا، او الله پاک مونږ ته دا مقنن راکړه. زو ډیر زیات خوشاله ما، او ډیر زیات کله چې ما ته دا فتا ولې کې دا چیر شاهان خان په بورډ کې راغلل، نو خدش ته چې په ډیوټي ما پر پوس کې، نو د ډېرې خوشحالي نه موم جوړلو. لا سوپیر د لازر پبلک های سکول تانا. جی ډیر خداغه خو ډیر خپ منیجمنت پرنسپل هم دې ټولو ته مبارکباد پېښ کو، ستاسو دم ډیر ډیر مبارک شي. سمره ډیر محنت ته کړو؟ جی مونږ جنوري نه چې دینو کم هارد ورکینګ سٹار کړو، او ان فبروري لاست پوری شوه، وو نو بیا ایگزام شروع شو، پاره کې هم بس مونږ خپل محنت کوو. خدام ډیر خبره دا چې ټول صبح کې ترډ پوزیشن راشي، بس خوشحالی. جی ډیر زیاته، ډیر زیاته خوشحالی. جی سر نو مم سده د تانی به زمانم چې دی. جی حق نواز دی، ما بخپل من ایم فل کړی دی په کیمستری کې دا یو کې نه، بیا رالم دلته په دې جذبه سره رالم چې زمون په دې علاقه کې مونږ چې دی د تعلیم خور کو، او مونږ چې دی د سپیریر مین ایم چې دی دا دی چې مونږ چې دی هیستری میکر جوړ کو، هیستری ریډر نه. نو دا کوم دغه پر دا نن ځنی مشمان یو هیستری جوړ کړل، دا ملکن په بورډ باندې چې دی دا نوم لګو چې څنګه فرست پوزیشن دی، تھرد پوزیشن دی، او سیون پوزیشن دی. د دې ادارې دونه وخت نه دی شوی، خو دې پوزیشن در رسیدو کې چې دی مونږ ډیر زیات هارد ورک کړی دی. خو زما یو خپل اصول دا دی چې مونږ ماشوم چې دی کنه هغه ټیلنٹ هانټر مونږ نه یو. زه ماشوم چې دی کنه هغه دا سوچ کوم، او دا یقین مې دی چې دا ټیلنټ نه زیات چې دی کنه زموږ سره یقین پکار دی. وای پہلا نمبر جو یقین کا آتا ہے ذہین کا نہیں. چې ماشوم لتا دا یقین ورکو چې ته دا کولای شي په بوټ کې پوزیشن اغستې شي، ته به د معاشره کې چې دی ډاکټر جوړې دی شي، انجینیر جوړې شي، بل چې دی خټ ټیچر جوړې دی شي. نو چې کله دا یقین داغو پیدا شو، نو داغې نه پس دا پوزیشن اغستل چې دی کنه دا سټیج آسان دی. دی وخت کې زه د سپرډنټ سپ سره ناس یم، او داغو سره اوسو خبرې اترې کو، ځکه چې د رزلټ مقدم نو په دغه حواله بم ته یو سو خبرې مبري وکړو. ته ملګر ټي وي په شیشه باندې زمونږ نور ملګری چې سمره دی هغه ته هم پته ولګي. السلام علیکم. وعلیکم سلام. سر ستاسو نوم څه دی او د کوم ځای؟ زما نوم رحمان الله دی، او د ډیرو جوړګرام سره مې تعلق دی. دلته دره ته وای چې ملکن بورډ یو ډیره ښه اداره ده، غټه اداره ده، او هر یو نماینده چې په ګورسی ناست نو خپل کار ډیر زیات په ایمانداري سره کوي. تاسو په ملکن بورډ کې په کومه هده باندې؟ زه ملکن بورډ کې سوبرن پوسټ باندې کار کوم، او په میټرک سیکشن کې دا زما ډیوټي ده. او چونکه میټرک سیکشن ډیر اهم رول دی د ماشوم لپاره، ماشومان چې فرست ټایم امتحان ورکوي نو دغه فارمونه راشي، فارمونه موږ چې کوو په ډیر ښه طریقې سره، چونکه دا ډیر اولنی سټیج دی د ماشومانو لپاره.
ناغه داغو الیجیبیلیټی چې کوو چې صحیح پراپر طریقې سره داغه وشي بیا داغوی رونو مسلیپ موږ ایشو کوو تر رونو مسلیپ ایشو کولو پورې زموږ کار وي چې رونو مسلیپ ایشو شي بیا ته اگزام واخلي بیا سیکرسي داغوی رزلټ واسي سر دا راته ووایه چې د دې نه مخکې چېرته په بل بورډ کې تاسو پاتې شوي یې دې نه مخکې زه په سواد بورډ کې پاتې شوی یم 92 کې چې سواد بورډ نوی کولاو شو نو زما اپاینټمنټ پکې وشو او بس هغه هلته خپل کار کوو مختلفو سیکشنو کې بیا په 2003 کې ملکنډ بورډ کولاو شو نو ډومیسایل بیس باندې زموږ ټرانسفر دلته وشو سر هلته هم په ایز اے سپرډنټ پاتې شوی یې که نور سپوسټونه استاد سر هلته ټایپسټ برتې شوی وم او بس بیا رو رو ترقی کېده نو سپرډنټ پوسټ ته ورسېدم ماشاءالله یو د ذمہواری پوسټ ته کنه زمو ته ذمہواری زکو هم چې میټریک سیکشن چي نهغه کته سو زمانه غیر چا پیره د کتابونو تاسو د فایلونو وګورئ نو بغزده د نش سبو چې زمانه لیونه کې کم نو زه خو بیخي حیران شوم دلته ځکه دلته سړی رانه نو زه حیران ډیر زیات شو خو زه په دې باندې حیران یم چې دا دومره لوی سټوډنټان په زرونو باندې دا غوی فایلونه تیاریږي دا غوی رو نمبر سلیپ ایشو کیږي او بیا دا غیر رزلټ تیاریږي او دا هر څه د دې زینه کیږي او رزلټ بیا ته پیش کیږي نو سر دلته سټیسفاید یا تاسو نو بس ډیوټي دا کوم ډیوټي چې ګورنمنټ والا کړی د خپل ډیوټي په ایمانداري سره کوم او واقعي دا ګران کار دی خو موږ یو پراپر طریقې سره دا هندل کوو نو دا ایگزام وایز دا فاینل زموږ پراته دي مختلف ایگزامونه چې کوم شي دي بیا باقي کې موږ نمبر وایز پراته نو ډیر پاسانه چې ضرورت پیښ نو فایل وباسو او د سونو پوزیشن هولډر چې دی دوی ته مبارکباد پېښ کوي ټول ته مبارکباد پېښ کوي صدر صاحب دار تو چیتا سو میٹرک سیکشن کی ہو گیا چیتا سو حکم کو صحیح مان دینا سی سنگ جمع ذکر چھ ہر یو سڑے دت خپل کار چھ ڈیڑھ دن بھی مان علی سر کی تا ڈیڑھ زیاد فلسطڑے کار دے سبھی تاو تیار ہو او تاو دے یو ایگزام نہ فارغی دے پبل ایگزام ور دے دے تا سو دا پوسٹ چھ دت پھا میٹرک سیکشن کی دے نو دا پس پوسٹ دے مو یہ مو تا پھو مس چھ یا چون کہ تاو ذکر کو دوں دا میٹرک سیکشن سر تا نو یہ ٹھیک ہے
سر تیاری کی میٹرک تیاری کی رزلٹ تیاری کی عبداللہ خان ایگزام تاسو فرستړي د خوري رضایت فرستړي چې دې کوم ته چایو کې یو ورځ په دې کې ونی شي ویو او زه دی وخت کې ناس یم د محترم جناب چې کوم پدی بوټ کې دا غوی ډیر زیات لوی کار دی جاری قاری سوری جمیل الرحمن صاحب او پروفیسر جمیل احمد صاحب چې کوم د ملکن بوټ کې دا کنټرولر اف ایگزامینیشن ملکن بوټ نو زاغوی سره اوسو خبرې اترې کو السلام علیکم سر وعلیکم السلام بسم الله الرحمن الرحیم فرست اف ال تاسو ډیر مننه دلته پراتګ او د پروګرام چې کوم زمونږ نن هغه کوریج ورکولو نن زموږ د میټرک سالانه 2018 امتحان ریزلټ ډیکلریشن سرم ټاپ 10 سرمنی ورسره بیا مونږ نن ریزلټ ډیکلریشن پبلیکوم کو نو اوورال زمونږ الحمدلله چې کوم ملکن بورډ ریزلټ دی هغه ډېر خراب دی پرسنټیج هم ډېر ښه دی 80% پلس دا راغلی دی او ټاپ شو په 1041 باندې اوورال نتیجہ او ور سره پرسنټیج هم ډېر ښه دی او دی بیهایند چې کوم زموږ بورډ ممبر دي د امپلائی دي مختلف سیکشنز دي زموږ ټیچرز دي زموږ ایون ډرایورز دي هغه ټول په دې کې خپل رول پلی کړی دی او دا کم تاسو نن ریزلټ میلاو شو دا د غوی د دریو میاشتو د محنت ثمر دی یا میوه ده مونږ او الحمدلله اوورال په خیبر پختونخوا کې د ملکن بورډ د کارکردګۍ په لحاظ سره بالکل کوم سروې شوی ده کم کارکردګۍ شوی ده نتیجه اخیستل شوی ده ملکن بورډ په هغه کې په ټاپ باندې نو دې نه علاوه زموږ د ملکن بورډ چې کوم جورسټیکشن دی هغه ډېره پهاړي او ټف علاقه ده او بیا هم زمونږ چې کوم ویجیلنس کمیټه وي یا انسپکټرز وو هر یو حال ته رسېدلی دی او د ماشومانو چې کوم امتحان چلېدو په هغې باندې هغوی چیک ساتلی دی او الحمدلله ترانسپیرنٹ چیټنګ فری ایگزام شوی دی بیا چې کوم مارکنګ شوی دی نو مونږ باقاعده هغې روبکس تیار کړي دي مونږ سبجیکټ کوآرډینیټر هغې نیول دي کوم رینون سبجیکټ ایکسپرټس وو په هغې باندې هغوی خپله سټڈی کړې ده هغې روبکس تیار کړي دي بیا چې کوم مارکنګ والا کېناسته هغوی به باقاعده هغه ټرین کړي دي ٹھیک شو جی دې نه علاوه بیا هغوی ویزرس پکوله هر یو کوم مارکنګ سینټر یا څنګه بورډ کې چې کوم مارکنګ کېدو هغې ته بتله د هغوی مارکنګ به چیک کوو چې آیا دا کوم ماشومانو پیپر کړی دي د هغې د کوشچن د اٹمپټ کولو مطابق مارکنګ کې نه غلط کېږي چې کوم غلط وو هغوی بالکل مونږ هغه ګروپ پاسولی دی او په هغو باندې چیک ساتلی شوی دی انشاءالله څوک دا ویلی نه شي چې کوم مارکنګ شوی دی یا ریزلټ تیار شوی دی په هغې کې داسې خبره شته چې په هغه باندې څوک ګوته اوچته کړي پروفیسر جمیل احمد صاحب کنټرولر ایگزامینیشن ملکن بورډ ډیر یو ښه اداره ده او هر یو نماینده چې ستاسو سونه دی په بورډ کې نو هغه خپل کار چې دی هغه ډیر زیات په ایمانداری سره کوي نو زم داسې مسلې خو به نه راځي خو بیا هم مسټیک راځي نو د دغه مسټیک ته حل کولو لپاره تاسو د خلکو سره څومره کوآپریشن کوئ حجي مونږ ناس دي ته یو زما خپل ایماندار دی چې موږ دلته ناس یو د موږ د افیسر نه مونږ خادمان ناس یو ځکه چې زموږ عزت دی زموږ افسری ده صرف د ماشومانو په سر باندې جوړ ده زموږ تنخواګانې دي زموږ هر یو چې دي هغه د سټوډنټ په پیسو باندې چلیږي ګورنمنټ تر نه ایس ایډ نشته زموږ په بورډ کې ټول عام سیس چې دي هغه سټوډنټ دی ځکه چې دا بورډ جوړ د سټوډنټ لپاره دی دویم پسې ټیچر دي نو ټیچر مارکینګ وغیرہ پروسس کې موږ انوالو کوو ځکه چې هغوی دا بورډ چلی هغوی ټیچر نه مارکینګ نه کیږي ډیوټي نه کیږي نو بورډ باندې چلیږي نو دې وجنا د سټوډنټ هر مسله موږ په پرایورټی بیس باندې حل کوو وس کوم ریزلټ کې د چا سم مسلې وی چې د خپل ریزلټ نه مطمئن نه وي ناغه د نن نه په 10 ورځو کې دنه دنه باقاعده خپل پروسس دی که څوک پیپر کینسل ول غواړي که څوک خپل ریټوټلینګ ول غواړي چې آیا دې مارس زو مطمئن نه ما په دې پیپر کې ما پیپر خکړو زما مارس خنه دی راغلی ناغه باقاعده هغه ته ریټوټلینګ کولی شي هغه پیپر نو دوباره راواسو او په سبجیکټ ایکسپرټ باندې باقاعده چې کوم کنسرن سبجیکټ ایکسپرټ په هغه باندې هغه موږ چیکو چېرګه ساينس پیپر دی نه ساينس ټیچر بدره غواړو که د آرټس دی آرټ ټیچر بدره غواړو باقاعده هغه وګوري آیا دا پیپر صحیح چیک شوی دی آیا په دې کې څه پاتې خونه دي یا په دې ټولټینګ څه غلطي نه شوي نو دا هغې سره به ان شاء الله ماشومان ته خپل حق په هر طریقه سره ملاوي پروفیسر جمیل احمد صاحب سوالات ډیر زیات ذهن تم راځي داسې چرته موقع ته ملاو شوی ده چې تاسو په حال باندې چرته ډیوټي کړې ده حجي مونږ خو الحمدلله ما څنګه خبر مخې وکړه چې مونږ ویجنس کمیټې باقاعده سپیشل کمیټې د هر ډیسټریکټ لپاره هغه ته مونږ حالونه ورکړو چې دا د ایریا ستاده پدې کې تاسو ګرځي او چیکینګ بکوي دا غو کار دا او چیرې دا غو کوم دا ټیچر د دې ډیوټي باندې یا دا سپروایزر سټاف دغه چیکینګ کول دي جمیل سیب ما وی چې تاسو خپل تلې به مګا نه ادین علاوه مونږ خپل چرمن سیب او سیکریټ سیب او خپل تلې ما او کم ماشوم چې مونږ ریډ هاند په نقل نیولې دي باقاعده فقې مونږ یو اف ام کیسونه وکړې دي زموږ سره الموسټ په میټرک کې 450 یو اف ام
کیسونو هغه موږ باقاعدې د پالیسۍ مطابق هغه ډیر کړی دي. دین علاوه چې کوم ټیچرانو صحیح ډیوټي نه کوله موږ په آن دی سپاٹ فارغ کړی دي، د امتحان نه هم لر کړی دي. دین علاوه چې کوم موږ پوهېده چې په غلط طریقو کې نوال دي هغه موږ ډسکوالیفای کړی هم دي، فارور بورډ باندې هغه بین کړی هم دي. پروفیسر جمیل احمد صاحب کمنگ ورالو ګورو چرته زمنګ دا سه سکولونو ته ډیو سه بیس ډیو سه براشي نو په سټوډنټانو باندې ډیر زیات دی، هغه سر پریوزي لکه وی ویریږي کنه. نو تاسو رویه د عام سټوډنټانو سره یا په حال ته تاسو لاړ شئ یا د نور ځکه داسې چیکینګ بیکینګ کوي یا تاسو ډیوټي ته ولګي چیرمن صاحب تاسو تاړو کی نو دا خلکو سره تاسو رویه څنګه؟ اول مهمه څنګه خبر وکړه چې دا سټوډنټ پرایورټي دا وی خیال ساتل په بورډ کې زمنګ اول پرایورټي مونږ چې هلته لاړو موږ دا نه ګورو چې ماشوم نقل کوي، نه موږ دا ګورو چې آیا دلته کوم بیسک فیسیلیټیز دي، د لایټ، د هوا او د صفائی دا اویلیبل دي که اویلیبل نه دي، دین دواړو کې ګورو کنه جی. دین علاوه موږ چې کوم چې آیا دا کوم عمل موږ ګورو دا د دې ماشومان سره بیهیویر څنګه دي، دوی هم ماشومان پرسرایز کوي نه په حال کې خو شور نه دی کنه، ځکه چې د ماشوم فیوچر په دې درې غنټو باندې ډیپینډ دی. چې دې درې غنټو کې د ماشوم صحیح طریقې سره فیزیبل انوایرمنټ ته معلوم شو ملاو شو نو دې به کارکردګي شو کی، خو کنه دې پرسرایز شو نو موږ ټیچر ته په ورک شاپس کې ایون چې کل اگزام ته لاړ شو اول زموږ کړکې کولا کور شو دا نو ګورو لایټینګ ګورو دا غوډه هوا سیستم ګورچ آی ټیک دی کټیک نه دی زوم مشمان پرشرایز کول نه دی هغه سپورټ کول دی چیرې بچي تاسو په صحیح ماحول کې اسکم تاسو سټڈی کړی دا هغه تاسو خپل انپټ شو کوي او په صحیح طریقه سره خپل پیپر اٹمپټ کوي. بالکل زمنګا ډیوټي هم دا چې موږ له سوکم راځي او دغه جایز مسلې په قانون کې دننه ان شاء الله موږ به دغه کوشش کوو چې دغه مسله موږ زر ته زر او په لږ وخت کې مطلب چې موږ حل کو، ځکه کله موږ د ایریا د نو دا ملکن بورډ ملکن ڈسٹرک لوور دیر اپر دیر اور باجاوڑ دے کے بعد ڈر لے رہے نخل کو رضی اور چکم خلق رہی نو مطلب جگہ پوری امید سر رضی نظمنگ بہ کوشش دے بلکہ منگ خپل میٹنگ سیم دے ویل دی چیر تاسلہ کم یو بچے رہی دے کم والد رہی دا بورڈ سر رسن سا مسئلہ نو مطلب چې موږ پوری طور مسله حل کوو او ما خپل ځنې چې ما ته خپل څومره فایل راځي نو زه ویدن مطلب چې په ویدن منډ کې مومنټ کې مطلب زه ډسپوز کوم او زه خپل طرف ته کاری پکوم. سر اخیری چې زمونږ کوم سټوډنټان دي نو هغه د ټاپ 10 نه بار دي او څه پکې مایوس شي او څه پکې زه به دا خبره وکم چې ما په خپل سترګو باندې کتلې دي بعضی خلک کی واوری بعضی خلک کی وینی بعضی خلک اسی هغه پیغام نشر کی بعضی خلک بګی پروپاګاندی مو کی خو زمونږ داسې سټوډنټان دي چې دا ټاپ 10 نه پاتې شي یا د پوزیشن نه پاتې شي نو هغه خودکشي وکي یا د دوی صحیح زمو چې تربیت نه کیږي دوی ولی دومره مایوس کیږي. زه خو مجد پوزیشن خو خبره نه د خیر دی د جون خو ډیر زیات مرحله را روان دي نو دغه خلکو په نوم باندې بس پیغام ورکي. نو تاسو چې کوم خبرو کړ زمنګ په ملک د ګایډنس او د کونسلر رهنمای زیات ضرورت پکار دی نو پکار دی چې د مور پلار خپل کړه په خپل ځای پکار دی چې هغه خپل بچی ته د تعلیم او تعلیم سره تربیت اوم سنه سره خونه کوي د خځې د ټیچر نو که پرس کا زمنګ خپل بچی ته صحیح رهنمای ورکو صحیح تربیت ورکو او دغه ګایډنس کونسلنګ وکړو نو زمما په خیر زمنګ سره مسلې دی یا د خودکشي باره کې یا مایوسه کېدل نو مطلب دی چې لکه دا به کیمره سوزي که تاسو سوزي او کس دومره حد ته تلی شي خودکشي کوي نو که د انرژي موږ ډایورټ کوو په خلاره موږ راولو نو ان شاء الله د زمنګ ټاپوروم جوړې دی شي او د دا بوډوم ټاپ کول شي او صرف مسله لوګون ته کې مسله د تعلیم او تربیت ده د ګایډنس او کوسلینګ ده نو که پر کوم ټیچر او پیرنټس یا ار یو زی مدار کس وګړي چې د نړۍ معاشرې د کغه میډیا ولا دی نو مطلب چې کای په خپل صحیح کې زړه راځي کی نو مطلب چې ان شاء الله زموږ سوسایټي نه ما نه نیگیټیو شي کوم اسپیکټ دا به ان شاء الله زړه خدمت شي. بتائے تو منزل یہی ہے اپنا وطن ہے تو پھر کیا کمی ہے پرچم اٹھائے ہوئے پیارا وطن سے تو کچھ بھی نہیں چڑھ رہا ہے وقت آگے بڑھ رہا ہے تم بھی آگے بڑھو تم چاہو چولا کن دھڑکن پیار ہے تیرا قدم قدم پر گیت رے